ولاړ شي په دې بازار کې زمونږ د افغانستان ورونه موجود دي دا غو د هغه تکلیف د هغه درد د هغه دې بسۍ تپوس وکئ چې په کوم وخت کې په هغو باندې رشیا ټیپ وکړو او د هغې نه بعد د امریکا په 2001 کې برجمان شوله زه تمام د پولیټیکل لیډرشپ ته دا درخواست کوم دا ریکوست ورته کوم چې زمونږ نوجوانان د جذباتو سره نورې ولادې مه کوئ